علماء کرام طلباء عزام اور ضلع پشاور غیور عزت مند مسلمانانو ختم القرآن تفسیر القرآن حوالی سرا دا پروگرام انعقاد شوی موقع مناسبت سر اختصار سر چند گزارشات بائی روڈ نا بائی ایئر ستاسو مخی تکی خودل غارم آگی نمخی دا طول توجہ غارم توجہ شتا ختم القرآن دی حضرت سے اوپر میں القرآن دا اللہ تعالیٰ کلام دی تورات کتاب اللہ زبور کتاب اللہ انجیل کتاب اللہ لیکن قرآن کتاب اللہ دے کلام اللہ دے وایا کتاب اللہ دے بولو کل کے کتاب اللہ دے بولو کتاب اللہ دے بولو پا خبر دفع 144 ندر لگے دے کتاب اللہ دے بولو دا سنا کتاب اللہ دے بولو کلام اللہ سچ خبر کم زما کلام دی تچ خبری کے ستا کلام دی و الفاظ دیگر ڈاکٹر چ خبری کئی ڈاکٹر یہ بیان نہیں انجینئر چ خبری کئی انجینئرنگ بیان نہیں سائنسدان چ خبری کئی سائنس بیان نہیں سیاستدان چ خبری کئی سیاست بیان نہیں سائنسدان چ خبری کئی سائنس بیان نہیں فقیر چ خبری کئی فقاہت بیان نہیں قرآن دا رب کلام دی او گورا سنچ رب دی داسے کلام دی رب کریم دی قرآن کریم دے رب مجید دے قرآن مجید دے رب عزیز دے قرآن عزیز دے رب حفیظ دے قرآن محفوظ دے رب حفیظ دے قرآن محفوظ دے رب حفیظ دے قرآن بولو قرآن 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 محفوظ الفاظ محفوظ معنی محفوظ تفسیر محفوظ ترجمہ محفوظ دا اسرار محفوظ دی لہجہ محفوظ دا دا قرآن تجوید محفوظ دے دا قرآن زبر محفوظ دے زیر محفوظ دے پیش محفوظ دے ہاں قرآن زبر پزے سکھ زیر نشویلے زیر پزے سکھ زبر نشویلے چاک دا قرآن زبر پزے زیر ہوئے زیر پزے زبر ہوئے وہ خود تو زیر اور زبر ہو جائے گا قرآن کے زیر اور زبر میں پک نہیں لا سکتا خپلب زیر اور زبر شی خپلب تباو برباد شی قرآن کے سب پرک راوستلی سب پرک راوستلی ورشد مشرب خبر واخل و اکم زی قرآن کے سب پرک راوستلی تا مسجد دورانو تا لال مسجد دورانو تا جامع حفصہ زانے دم رو لڑو چھے اسرائیل وطن را نزدی گی گی چھے دا روح تے سنگا والم اسرائیل حیران کری دا تا نزدی سنگا شم دے ظالم تا سنگ نزدی شم تا قرآن ٹکڑے ٹکڑے کے تا مسجد دورانے مدرسہ دورانے وورا رب حفیظ دے قرآن محفوظ دے الفاظ محفوظ چھے رب حفیظ قرآن محفوظ دے رب لا زوال دا رب کلام لا زوال نبیاو آیا دا رب کلام پا عربے کی دے عربے لا زوال اردو والو پختو والو عربے لا زوال ہر جبلا دنیا کے 2800 جبی دی پاکستان کی حکومت سرا رجسٹر جبی 32 دی سرائی کی پاکستان کی بروی پاکستان کی بلوچی پاکستان کی سندھی پاکستان کی ہندکو پاکستان کی پنجابی پاکستان کی کوہستانی چترائی گلگتی پاکستان کی پختو پاکستان کی اور دا پاکستان قومی زبان وائے وائے قومی زبان قومی زبان قومی زبان اردو دا خزر زروائے ستا دا ٹیلی پون بل دا بجلی بل دا گیس بل اردو کے دیکھ انگلش کے زروائے تا تا چھے ڈاکٹر دوائی لکی میڈیسن لکی نسخہ در تا تیاری تا تا میڈیسن دوائی لکی آگا پرچہ اردو کے دیکھ انگلش کے بولو ہاں تا سرواز تا سرکاری نوکاری ستا سرویس بک اردو کے دیکھ انگلش کے ستا پرائیویٹ اور سرکاری داروں کی تمام رائٹنگ تمام تحریرات اردو کے دیکھ انگلش کے ستا ٹول سسٹم انگلش کے شو او تما توے قومی زبان اردو دا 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 دی خبری دلیل دی چی اردو لم زوال شتا پختانو پختو لم زوال شتا انگلش لم زوال شتا خو وورا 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 رب لا زوال دا رب کلام لا زوال دا رب کلام پا عربے کی دی عربے لا زوال عربے لا زوال عربے لا زوال مولانا سیب دا کی دیشی جتا پا ترجمہ کے داوی انہا نحن نزلنا ذکر و انہا لہو لحافظن دا کی دیشی چھے قرآن دے محفوظ ہے عربی دے ختم شی کی دیشی دا کی دیشی
قرآن با محفوظ دی عربی با ختم شکیدی پی شوا دا قرآن دا وجه عربی محفوظ دا چه رب لا زوال دی دا رب کلام لا زوال دی دا رب کلام پا عربی کی دی وای عربی لم زوال نشتا نبیاور پسی وای عربی مدارس لا زوال عربی مدارس لا زوال دا چه پلارم مرد مدرسی نشی بند ولی توجه اور هر دور کی انقلاب مدرسی سر راغی تا تک خیر خکاری برکت خکاری رحمت خکاری مفتی سے بیان اوک شیخ القرآن امت تا مدرسی ورک شیخ الحدیث امت تا مدرسی ورک حفظ سے قاری سے مولانا سے امت تا مدرسی ورک مدرسی ورک چٹونا بکار خراب کی مدرسی ورک توجه انقلاب مدرسی سر راضی بولا انقلاب خبری بکوی داسیم نه پریدم زوی از زن نستیدی کم تاسو نمم خواله و باسم انقلاب ما تا پتاو لگه تاسو طول زنداباد مرداباد والی زنداباد چه خدرزی و انقلاب مدرسی سر رازی انقلاب ما تا یو کسوی مولا عمر ز دا جماعتون خبری نکم دا تنظیمون دا پاتو خبری نکم ز اجتماعی خبر کوم ز د جامعیت خبر کوم ز د جمعیت خبر کوم ز اجتماعی خبر کوم ما ته کس مولا عمر انقلاب راوستو ما وی نجی مولا عمر امت ته مدرسی ور کړی بیا وای انقلاب مدرسی سر راغی انقلاب انقلاب ما ته کس مفکر اسلام مفتی محمود رحمت الله علیه انقلاب راوستو ما مفکر اسلام مفتی محمود رحمت الله علیه دی امت مسلمتا مدرسی ور کړی بیا وای انقلاب انقلاب ما ته کس سید الله شاه سے پشاور کی انقلاب راستو پیر سے انقلاب راستو ما شاه سے امت ته مدرسی ور کړی بیا وای انقلاب ما ته کس دعوت او تبلیغ سره انقلاب راغی ما ته نجی پتوونه لای کاپیر منه کې مسله پورا وورا توجه اپن پنجاب کے اسڑی تے 40 تاسوں دے ہو تے خدا خلق پر ابان دے قسم او ڈبو دیو تے ظالمانو پری میں دے چ پورا نوں دتا واخلم نوں میں خدا بخش تے مسئلہ پورا ہو اس نے اسڑی پورا نوں تے پری نے نیم نوں واخ تے پر اکی دی بہرحال ما تے کسوی دعوت او تبلیغ سر انقلاب راغ ما نجی دعوت منم تبلیغ منم چل منم سی روزہ منم سلور میاشت منم گش منم مشورہ منم شب جمعہ استاسو شب جمعہ کی چبی تواری شبی جمعه که شبی تواری شبی جمعه منم شبی توار منم سنور میاشتی منم چله منم مراقبه منم ها ریحان و تلحین منم شیخ الحدیث منم مولانا زکریا منم پزایل ذکر منم پزایل قرآن منم پزایل درود منم پزایل نماز منم پزایل تبلیغ منم موجوده پستی که واحد علاج منم شبی جمعه شبی توار منم سنور میاشتی چله سی روزه منم آل در طول نزیات با که اکرام مسلم منم که پتاسو که چه زماو که اکرام مسلم منم تبلیغ منم لیکن واورا دعوت او تبلیغ سر انقلاب ندی راغلی دعوت او تبلیغ شروع کردی مولانا الیاس کان دهلوی رحمت العلی دی اور مولانا الیاس رحمت العلی دی امت مسلمتا دا دیو بند مدرسی ور کردی بیاوائی انقلاب مدرسی سر راغلی بول انقلاب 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 کدا دیوبند مدرسہ نو مولا الیاس رحمۃ اللہ علیہ بابو چھ مولا الیاس رحمۃ اللہ نو حاج عبد الوهاب سے بابو مولا جمیل سے بابو مولا جمشید سے بابو استاد پشاور مولا شمس الحق سے بنو مولا احمد گل سے بنو حبیب الحق سے بنو توجہ بیا وای اصل مدرسہ دا اصلو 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 مدرسہ دا اصلو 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 ہاں مدرسہ ہے توحید ہے مدرسہ ہے رسالت ہے مدرسہ ہے قرآن ہے مدرسہ ہے حدیث ہے مدرسہ ہے نماز ہے مدرسہ ہے روزہ ہے مدرسہ ہے حج ہے مدرسہ ہے تقویٰ ہے مدرسہ ہے توکل ہے مدرسہ ہے جہاد فی سبیل اللہ ہے مدرسہ ہے دعوت اور تبلیغ ہے مدرسہ ہے تحفظ ختم نبوت ہے مدرسہ ہے تحفظ صحابہ آل بیت ہے مدرسہ ہے صداقت ہے مدرسہ ہے عدالت ہے مدرسہ ہے سخاوت ہے مدرسہ ہے شجاعت ہے مدرسہ ہے حیا ہے مدرسہ ہے وفا ہے مدرسہ ہے تقوی ہے مدرسہ ہے توکل ہے مدرسہ ہے صبر ہے مدرسہ ہے شکر ہے مدرسہ ہے صبر ہے مدرسہ ہے ایمان ہے مدرسہ ہے تو اسلام ہے اور مدرسہ ہے پاکستان پاکستان چه بچ بچاو دی پاکستان چه بچ بچاو دی وای دادا مدرسو برکت بولو بولو دا پاکستان چه بچ بچاو محفوظ دی دادا ایٹم بم برکت ندی زان سرے ورتوائی قبر تا یو سے
قبر تے سیل تے اخلاص کے قبر کی زدہ ایٹم بم برکت نہ منم تاسے منے زدہ نہ منم زدہ قاری سے برکت منم نہ مفتی سے برکت منم زدہ قرآن دا تفسیر ختم ہے چوک زدہ برکت منم منم زدہ ایٹم بم برکت دین لگتا پوچھنے کے ویدام سوالہ سنبال کری پنجاب کے سڑی بندے ڈاکوان روت شکش عرصے تھے واغست بات کے ہوتا چاہے چھو یار تمہارے پاس تو پیستول بھی تھا نا دیو تھی آو کنا تماچارا سراوا خواہ میں زکر نہ روخ کنا مائے چرتا دارا نوانی دا ظالمان دے ٹمبم سوکی داری کئی روا اخلا قادیانی نیغ نیغ کی گی ختم نبوت پا خطرہ کی دی نامو سے رسالت پا خرد کی خطرہ کی دی نامو سے صحابہ پا خطرہ کی دی ستا قرآن پا خطرہ کی دی اور نن پاکستان پا خطرہ کی دی پاکستان دا افغانستان دا طرف نا غیر محفوظ دی دا ایران دا طرف نا غیر محفوظ دی اوستا سیب خو مکم مدینہ جوڑا کری دا ویدہ دا دی مکم مدینہ دا خدای دیوا توجہ انڈیا دا طرف نا غیر محفوظ دی او چین جا پا چین سر ستا تعلقات خو نو ستا تے داوی چی آلتا کارونا دا نبزیو نبرازی آلتا نی پا کارونا شاعتا کری کارونا دو سازشونا شروع توجہ دو سازشونا یو دا کارونا پا نم سازش دی او دویم قادیانان منظم شوی مصنوعات رو دا پشمانی خوراکی رو دو دا روجماتی خوراکی رو دو روجه دا خرابی توجہ دا قادیانان مصنوعات دا چا بای کار دی غازیان ختم نبوت یہ کہ نہیں عاشقان مصطفیٰ یہ کہ نہیں بولا بائیکار دے توجہ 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 دیو جنا سیبان بیا میٹنگ کری ستا ملکی میٹنگ کی ویلی دی یہ کرونا ہوئی چیز لگ بیا درزم لگ بیا مزڑ کی بیا تشریف پروڑی اے دا اس بیا تشریف پروڑی دیتا وائی دا دیو بند ثانی دا حقانی دا کوڑا خٹک مفتی سردار دا خبر کئی توجہ چتوے دوسرا لہر ختم شو او تیسرا شروع شو زما حق دا جوڑی گی چہ دا درمیان کے سٹے کم زے پرمائلی ودا اس پورے چا سرا ودوا دا کم زے ملاستوا دا دی ریسٹ ہاؤس کم زے دی تیر کال دے چل ور کڑیو دی زل لٹول پی خوریان در باندی خبرو ما پشاور در باندی خبرو ما دی زل لبو دنے ویخ بھائی پیلا لہر ختم ہوا دوسرا او پرونے برا زیبیری وی 7000 کیسز دا کرونا دی ظالم تا ویا تا چھ دا کرونا کیسو نوے نو داوانا چھ پاکستان کی دا قتل نو کیسو نو سمرشو ما شمانو جنکو دا اسمت داری کیسونا سمرشو دا شرابیانو کیسونا سمرشو دا چرسو دا پودرو دا سمگلنگ کیسونا سمرشو دا اغوا برای تاوان کیسونا مسلمانان چه قتل کی گی دا کیسونا دا مسلمانان قتل کی دل دا غر جرم دیکھ کرونا کرونا یو خو امریکا دا بل خو زمانہ بی دی امریکا وی بی حی عام کے زمانہ بی پرمائی حیاء عام کے امریکا وی زنا عام کے زمانہ بی پرمائی نکاح نکاح بولو نکاح چې نبی پرمای نکاح عام کې ودا کوم لکان ناس ته وادي نه دا خواري خولي نه ولي نو دوی له نکاحونه وکړه کنه بهرحال امریکا وی زنا عام کې زمانه پرمای نکاح عام کې امریکا وی د مسلمان جنازه کې شرکت مکوا زمانه به مسلمان په جنازه کې شرکت کوا امریکا وی د مسلمان بیمار پرسی مکوا زمانه پرمای د مسلمان بیمار پرسی کوا امریکا وی لاس باندې ملا وخه زمانه پرمای مصافحه کوا دا زما سنت دی امریکا وی چی پټ پاسې لرکه ځان ځان لشه زمانه وی پرمای د ځان نمونه د جن مصاب ځو وای دا نبی مانے کہ دا امریکی مانے دا بیل گیٹس بس سر خوری کرونا وائرس چا جوڑ کری دا اگنم بیل گیٹس دے بولو سبا معشوم بچے بچے خبروں چا جوڑ کری ما بیل گیٹس سوی رشتا نکل نمرودم تباش ستا پلار پیرغونم تباش بیل گیٹا تبا کیے گی با امریکی وہ ان قریب ٹکڑے ٹکڑے کی گیا تبا کیے گی با وہ رہا وہ رہا لاس بنا میرا آخر پختنو خواہ پکی گئے ماں تاسو د الله د رضا لاس میلاو لم پرې خو دو او که لاس میلاو کې نه بیا یې مګي راوړي درې نه غرق شوې هلمړکیګو سیبان چې موټر نه راکوزيږي سینیټایزر به ولګي لوشن موشن به ولګي او بیا به ټولو سره سلام وکړي چې کړه پکړه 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 پک بیا چې موټر کې کینی بیا به لاسونه غوړ کی چې بس ما ته سن شي ویل بچم شین تو تو شمس بجنت تزم کدا سره ان لاړ ولې غپته توجه بهریا ټاون اسلام آباد کې ای 11 کې زما بیانو خلق استقبال تا ولاړو طالبان سټوډنټان زمونږ د یونیورسيټي سټوډنټان استقبال تا ولاړو توجه ټول لاس ملو کو یو سټوډنټ راته دا چل وک مارته واټ از دس هاف نه یې کې هاف گر گیا ہے ماته مفتی صاحب کرو نه ہے میں نے کہا کاپ ہٹا دو صرف رونا ہے کاپ ہٹا دو
ترجمے والا ہوا ہے کعب ہٹا دو کرونا سے کعب ہٹا دو. ہاں رونا ہے تاجر کے لیے رونا ہے, دکاندار کے لیے رونا ہے, نوکر پیشہ کے لیے رونا ہے. اور چدئی بیا لاک ڈاؤن پر لاک ڈاؤن کیم غٹ لاک ڈاؤن وڑو کی لاک ڈاؤن بچے لاک ڈاؤن سمارٹ سمارٹ دا لاک ڈاؤن بدا سرز آرام آرام وہ راجی صاحب چستا دا ملک ایم پی ایز ایم این ایز دیتا تنخواہ گانے نہیں ملاوے گی نبیا مونگ لاک ڈاؤن منو ستا ایم پی ایز ایم این ایز حکمران تا پکور کے پناس تا خوراک ملاوے گی او تا مزدور تاوے مارکیٹ با بندی دکان با بندی او خو کرونا دا خو اخیارا کرونا دا جماعت تا صرف تشریف روڑی مدرسے تا تشریف روڑی دا تبلیغ مرکز تا تشریف روڑی خانقاہ تا تشریف روڑی پولیس لین تا کرونا تلی دا ماتو ستا با پاکستان کے سو اسی جوگان سو اسی چو سو ڈی پی او پا کرونا کی مڑشو سو مڑشو بھی دی سو کرنل میجر لیفٹن برگڈیئر چیف آف آرمی سخاچٹ سو مڑشو بھی دی بولو سو مڑشو بھی چی مڑکی گی غریب مڑکی گی کرونا دا کرونا زلارم دیوی پا ماسک پائن دی ز چولٹ ماسک نمانم دادی ماسکون وار سر دی سودا کڑی دا چی پاپتا کی بدل دمرا ماسک بارکو او دا ماسک کمپنی والا حکومت نوی لی چی من با دمرا نیمی نیمی پیسی درکو دا پرسنٹیج دی پیرا سنگل شاو بیا ڈبل شاشو بیا اندر پلیشو اس پا ماسکون کاروبار کئی نور دا سن خبر نئی ما تا انسپیکٹر ولالو پا موٹر وے کی ما تا وی چی ماسک کدر ہے ما ورتوی داڑی کدر ہے تا ما تا ماسک نیغ نیغ کے خودی دیوا ما تو ماسک کدھر ہے مارت پگڑی کدھر ہے دا ماسک ضروری ہے کہ دا گیرا وای کنا وای ٹوٹ دا گی مر گری وای ماسک کی گیرا اور یو ال تزمون جے کہ اس ڈیو مرد واپڑی غٹ جاز را پر وتو غٹ جاز را پر وتو واڑ واڑ جاز را ٹول را گلیو ایک سنیان ایک سین را گلیو پور مین را گلیو توجہ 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 لڑ مینان را گلیو ٹول ماسک چاچے ماسک چولی یو منٹ لا ماسک لڑ کے یو منٹ چې چا ماسک چوری اوس لر کې او بیا ان شاء الله همیشه تړې کلک چې د شپې م تاسو تړې ان شاء الله ته به مانه خزه زره پیار هم نکې توجه توجه الته خله کې الته خزه ته خله کولو کې خدای دی وا ولې الته کې کارونه نشتا خ غیرتی خو زبر خوښم توجه لر کې چا چې ماسک چوری لر کې هغه کښ ته بل ته لر کې کني واندې در کې وري واندې شم ته په مولا وړي درې نه توجه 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 ما ته وګوره غټ جاز را پرې د استیو جنازه ده ما ته وګوره کنه ما ته وګوره توجه ایسٹیو جا ٹول ماسکو نا چھولی ایکسین سیب ماسکا چھولی زمان ایسی چو سیب ماس ماس رڈی رمینا کئی ایکسیو جاوید سن جاوید خان جو ڈی را توجہ ٹول ماسک ما بزود ری دم ما یو مسئلہ باو رہے ٹول تایم وہ بھی رہے چو سڑی پا غلا کی پا رشوت کی پا زنا کی پا قتل کی پا مردارے کی پا پلیتے کی پا رشوت کی مبتلائی اور دا دی گناہون دا وجی کہ دا اللہ دا طرف لکم عذاب رازی دا ماسک عذاب واپس کولی شی واپس کولی شي په دې ماسک کې داسې پاور شتا چې دا الله راغلی عذاب واپس کی شتا پکې یو یو د نر بچي ماسک جیب کې اچي مې صبر وکړه ما چوا ودرګا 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 صبر وکړه یو یو په جیب کې ور منډي یو یو ور منډي تاسو ته پوس کوم دا الله عذاب نه به مونږ بچ کیږو په ماسک سره که په توبې سره تاسو په ترجمه قران وی توبو الی الله توبو الی الله قران وی توبو باسا حدیث وی توبو باسا الله وی توبو باسا پیغمبر وی توبو باسا مولانا سے وی توبو باسا مجاہد وی توبو باسا قاری سے وی توبو باسا امیر سے وی توبو باسا خواص وی توبو باسا دا گناہ نو دا عذاب نو پ ماس بچ کے پ توبو باندې توبو دا شپ ماس کو نی ناچے خیر خودی دا شپ ور نی ناچے توجہ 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 یو مسلمان چې بل مسلمان سره لاس میلاو کی لاس پر خودونه مخ کې مخ کې چل کیږي تاسو کې سیروزا چا چا لګو لګ لاس چت کې سیروزي والا دا خو بتور لګو لې سیروزي وا ز شکر دې امیر صاحب دا خبره کړې و چې مسلمان بل مسلمان سره لاس میلاو کی لاس پر خودونه مخ کې چل کیږي سم په مضبوط وای څه چل کیږي دا ګناهونه چې ماپ کیږي ډوډیږي ریچيږي غورځيږي دا په چشمو کې ښکاری دوربین کې ښکاری خوربین کې ښکاری د پاکستان د پوډریانو په لباټه کې ښکاری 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 زوایم چې ګناهونه غورځيږي کارونا دې پکې او غورځيږي لاسونه میرا وخا زبا لاس میرا وم زکه ټوکړي ټوکړي کېګم ټوکړي نشم شهید کېګم شهید نشم ماته چې کم مرز لګي او دې لګي او دې لګي زبا پیغمبر په صورت باندې ځان قربانو تلا اسنه ملاوه تبې مړ نشم ورشه پی خبر کې خدا حسن جان شهید رحمت الله وینه نن پرته ده
علماء شہیدان شو دے لاس نہ ملا ہوئی وہ مل نہ شم تپ کی لاس تے نیغ نہ کہ مل نہ تو مردار خی مردار رکے گا دیو جنا سنتو کی خیر دی سنتو کی چ یا اسز دا پیغمبر طریقہ دا امن پاگے عمل کونو تبا کی گبا مر کی گبا او آخری خبر اور توجہ کل میں نے ثوابی میں اور بشام میں اور ثواب میں یہ بات کہی اور آج بھی سنو پشاور والو اگر امریکہ نے کہا ز امریکہ یادوم خا پا مسر زان پوئی کہ سوک یادوم اسر سبا جوڑے چھو حکومت یاد کڑی ز امریکہ یادوم سوک یادوم داخل واقع داخل نوسی کڑو سیر زی نکی یادوم نکی یادوم توجہ کہ امریکہ داوی چھ پاکستان میں شلوار اور قمیص پہننے والے یہ ٹھیک نہیں ہے آپ کا یہ لباس ٹھیک نہیں ہے شٹ اور سوٹ اور بوٹ اچھوے کہ چرتا امریکی داوی چھ پا پرتوک کی کرونا دا نہ بیا خرابی گا امرکی گے نہ پرتوک نہ اوباسے انشاءاللہ پرتوک نہ اوباسو زبا مصفق شما وایا پرتوک نہ اوباسو نہ کرونا دا بھائی کنم مرکی گے اوباسے با پردوائے پرتوک با اوباسے اوباسے با اوباسے با اس راویخ شو زما سکول چھ بندو تو دوی زما کالج چھ بندو تو دوی زما یونیورسٹی چھ بندوا تو دوی زما ایجوکیشن چھ تباہ کیدا تو دوی مدرسہ بندوا تو دوی دا تبلیغ مرکز بندو تو دوی پیر صاحب خان کا بندوا تو دوی دا خطیب صاحب مسجد بندو مچھ دا پرتو خبر راغ نہ ٹول راویخ شو یا اللہ شکر دے چھ پدی پدی عزت باندے غیرت وک پ عزت باندے ختم ادوات باندے نہ ناموس رسالت باندے نہ تاسو دائم تیر زال تیر کال ڈی پی او زرا وختم ما تہ راشا ڈی پی او ما تہ وچ کرونا ہے اور چے پٹ پاس رکھنا ضروری ہے ڈی پی او نم دتا اخر میا دو پیجنے ماری بال پین رکھے تا پریکٹیکل کم پریکٹیکل بال پین زرا کے بال پین ڈی پی او ما سره خبرم کئی بال پین ماڑی راڑی توجہ بال پھر ماتے چھ مفتی صاحب ساری مساجد میں یہ پیغام ہوگا علاقے کے بڑے ہو ڈویژن کے بڑے ہو ڈویژن کے ذمہ دار ہو مائی بات کیا ہے کوئی اعتکاف نہیں ہوگا مساجد میں اور اگر حضرات مرد حضرات اعتکاف کرتے ہیں تو گھروں میں کرے ماتے دا سڑو اعتکاف پکور کی گی بال پینے اڑو کا بال پینے کرے دل تکی خود کرے دل کیدی چھ پوزا کے مواری ہوگا ٹیم ماخ کتا کتا بال پینے اڑو راڑو توجہ توجہ ماتے ہوئی ماتے ڈی پی او سے بہترین سڑی دا قرآن حافظ ڈی پی او سنو ڈی پی او سے بوئی وہ چیپ اور پاس رکھنا ضروری ہے بات ہے ڈی پی او سے زبردست مسجد پر سلور گٹوں نے کہ پہاڑ یا گٹ کے یا کس کے نو نہ دیا گٹ نہ بل گٹ پر چیپ پر نہ پاس زیادہ دا کرنا دا دا کرنا دا ما بیا پاس رہا چیپ پر نہ زیادہ شوا پھر اجازت ہے بیٹھ سکتے ہیں ڈی پی او سے بچ ہاں پھر تو بیٹھ سکتے ہیں تائی مولا سکڑی دی مولا دا تیر کارم اعتکاف بچ کڑی دی تیر کارم دا اعتکاف بچ کڑی سنو اور پاکستان کے اغا سرور کسان چہ دا کرونا مخالف دی پابی کے یو زیما مفتی کفایت اللہ صاحب منصری والا مفتی مختار الدین صاحب کربوغ شریف والا سید اللہ شاہ صاحب او سرورم نمبر زیم حق یار چار زنم انداز خا چڑتم توجہ ستاسو بکیل کی قبرستان کے سمر مڑی دی دا پا کرونا مڑی دی او برکت دا مرگ نہ ختم شو دا پا مرگ کی برکت منم دا دعا چارا اوری دلی وا اللہم بارک لی پی الموت و پی ما بعد الموت دا چاوی دلی وا چاوری دلی وا زما پیغمبر وی په مرګ کې برکت راکې دا مرګ نن برکت ختم شو دا مړی دا غسل ورکول دا الله حکم دا پیغمبر طریقه دا مړی دا کفن ورکول دا الله حکم دا پیغمبر طریقه دا په مړی جنازه کول دا الله حکم دا پیغمبر طریقه دا مړی دفن کول دا الله حکم دا پیغمبر طریقه دا تا ته ویلو کنه ویل شي جنازه بنه کوي ویلو کنه تا ته ویلو چې مړی دا غسل نکوي وای ویلو کنه ویلو ته دا پیغمبر طریقه پرې دی او سنت یو قاری صاحب دومره کړنګېدلې تلاوت وکړم ما ته قاری صاحب کدا پټکې دی وو ډیره مزه به کوله ما ته سپارز واجب خو نه دی سنت دی بس نه دی پکې خدا سنت ویلیو دا چې نه دی پکې زه په سنت ځان قربانم ما ته ستاسو په دې کې کې تاسو نه تاسو کوم ستاسو په کې کې چې ماشوم پیدا شي په و مرو دي خلک ډاکټر نه اله بوزي وې د ماشوم څه چنګ دی په اوچت आवाज نه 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 په اوچت आवाज د ماشوم څه چل دی وې د ماشوم سنت دی مې چم دا ونه چې پرازي دی د ماشوم واجب دی د ماشوم پرز دی ټول وی سنت دی ما ورته بس دغم س پرز واجب خو نه دی سنت دی نه دی پکې تاسو شډل بدلې پرې دا دی سنت پسې م چاړ راغستی ها دا سنت سر تر سه دا سنت دی لازم کړي نور سنت تسبق کوري هغه کور کې پنیام نه وختې پنیام قیامتي هغه نیایم وي وي ماشوم په وخت سنت کې کني بیا پخېږي بیا پخیگی دے تو چے ظالمے دا یو سنت دا تخکاری وائے سنتوں کے خیر دے بولا سنتوں کے سنتوں کے سنتوں کے اور نرم در توائم کرونا در تا کسو پب جی کئی کنک کئی
او پبجی والو پبجی والو سنو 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 پبجی والو چ کم سٹوڈنٹ پبجی کئی دنا ڈاکٹر عبد القادر خان جوڑی دیشی دنا سینسدان جوڑی دیشی دنا انجینئر جوڑی دیشی وایا دنا دا آرمی یو بہترین کرنل میجر جوڑی دیشی والا دنا دا پولیس دا محکمہ مے یو بہترین افسر جوڑی دیشی جوڑی دیشی ہاں پبجی والا لبا شام ٹنگان جوڑی گی پبجی والا وے ما اس کے پبجی کو مے کور دتا جی نشتا سر ایو لا من وعدہ کڑیو بیام پبجی کو مے اس کے گیم کو مے کور خے سر گیم کو کر ظالمو تعالی گیم نہ دی معلوم کو خون سا مشکل چل نہ درسی توجہ پبجی کے موبائل پر اگے سیرا کے موبائل رکھ سر یو موبائل رکھ رکھ موبائل پر اگستی سکے سکے جی شوٹر ہم شوٹ فائٹ کو گن مین ہم سٹنگر میزائل کروز میزائل پیکارا دا شکدا موبائل پر اگستی آن لائن بل لگئی بل تب اختی بل تب اڑانی اولا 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 گزار کوا راتو شا گاڑی کینا ور وڑا مڑکی دی ہلا کی دی وڑتی وی اولا مرے کا پینا مارا تے موبائل مجاہد تے موبائل کیوں دسے کے کڈیر شوف دی راشا چ کشمیر او افغانستان تے بول سکو چتا تا دا جہاد زو خیر افغانستان کی امریکہ شتا کہ نشتا شتا کہ نشتا جہاد او تر پکار دے کرے پکار اور دا کشمیر مظلوم مسلمانان انڈیا والے تنگئی اگر انڈیا والا سر جہاد پکار دے کرے پکار بس دا نیت او کہ رمضان سے پہلے پہلے دا پبجی نہ چاچا بائیکاٹ دے زما بائیکاٹ دے وایا بائیکاٹ دے ختم پبجی ختم پاکستان کی پبجی سٹڈی کوا مطالعہ کوا سٹڈی کوا ذکر کوا اور انقلاب مدرسے سر راغی بول انقلاب انقلاب دستا سو مدرسہ دا مدرسہ دا چادا مدرسہ دا چادا دا شہید الرحمن سے دامی دنا واغس بالکل شین توتی میں دا مدرسہ دا دنا دا وای دا دنا دا ٹول وای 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 دا مدرسہ دا دنا دا وای وای وام غستتی سیکنڈونه کمتی واغس نه مدرسه دنه دا بولا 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 هر یو کسوی مدرسه زما ده دا چا ده وای پنور وای دا چا ده په چا ده سم تاسو اواز کوم اواز کوي یو اواز د میل دی یو د پی میل دی یو د شی میل دی سم کرنګ دنه اواز کوي تاسو کوم اواز کوي وای مدرسه دا چا ده تخبه کې بیان کو دا شیرګل محترم صاحب جمعیت علما اسلام امیر مولا قاسم صاحب تشریف فرما مے مدرسہ دا چادا یو کاکا پکی آواز کوئی دا اللہ دا ما تو چھا ولا چ ما تو خ پتہ نہ وا اے جی سے بمرو ہیار قوم دی وہی مدرسہ دا اللہ دا دکان کے ایک نے ایک ناستی دکان زما دے پلازا زما دا مارکیٹ زما دے گاڑی زما دا پراپرٹی زما دا بارگین زما دے مدرسہ دا اللہ دا خچل خود ارزی زما دے فخشم دا ورج دا گاڑی دا اللہ دی دا دکان دا اللہ دی توجہ کہ چاہتے ہیں اوزوی نرا کہ چی عالم شی یارا جی دوا کہوے نو یو کہ تبلیغ والا امیر صاحب چاہتے ہوئی یارا کہ سلور میں اشتو لنسی ندا بلو تسو ہوئی یارا امیر صاحب دوا کہوے نو خچ دا تبلیغ خبر راشی دوا کہوے تا چی سار نو کرے نسی تا چاہتے داوے چی دوا کہوے تا چی سار پٹی تا دی تا چاہتے داوے چی دوا کہوے پٹی تا زم خوچ دا دین خبر راشی وای چی سو کوئی مدرسہ زمانے لگلا سوچت کی پشاور کې د بناتو مدرسې شته کنه نشته تاسو چې جنکو مدرسې شته طالبات په بورکه کې مدرسې د زی راځي کنه راځي زی کنه زی بورکه شته کنه نشته دا بورکه چې کم طالبات په بورکه کې زی راځي مدرسې ته امریکا دا بورکه مانی مانی دا بورکه د امریکا په مخ سپېړ ده کنه دا ستا دا مدرسې کې نه ستا د امریکا په مخ سپېړ ده کنه دا او تاسو چې په پاسر کې وتی نه مانی سبا دا مو چې مفتی سردار خلاف دی وری تاسو څنګه جوخ جوخ ناشې خیر خو دې خوري دی تو کچھ پر پاسی رہا ساتھ بارال بارال چا سو کوئی مدرسہ مال لاسو چت کے بس کھاتا کے پریدے خوان دیو نہ پریدے اگر کسان پخپل زو دے کم سے کم 100 کسانو دے لیے چا پخپل زو دے ماتو چ انشاءاللہ مفتی صاحب زما دے مدرسے نہ ماہانہ ہر میاش منتھلی زما 1000 روپے ور کو پاس یو سل کسانو دے لیے سر پاس یو دعا درے سال سٹی سیکرٹری راشا بال پین کاغذ رو داس بال پین رو کھڑی رسائی پکی راشا ادری گتا وال شبن من نظر دروائے ماشاءاللہ بس جی جی عمران عمران سے مطلب خبر رکھو پیسے یاد آ پیسے سن رہے زر روپیہ سر بس دکھا نور محمد 1000 جی سعید ہارون شاہ 1000 جی آگے تاولار چھ سمر دکھا سردا کانسٹیبل دردی ٹول نمبر لکھ وری په مدرسه مدرسه ستان د زمام د شابه جی جی ماشاءالله جی ماشاءالله جزاکم الله جی
انتظامی والا چھ علاوہ سوکم ولار دی نظم اور ڈسپلن داد چھ ولار با انتظامی والی کنسٹیبل حضرات با والی پولیس محکمے والا اور چا سر چھ بانس دی دینا علاوہ چھ سوک ولار دی کنا دی دخپل خیر انتظارو کی سبارو کی جی سوک اسان شو دارلوم زکریہ جی مون سر دا سکول کالج دا یونیورسٹی سٹوڈنٹان پاکٹ منی جیب خرچ مون لا سٹوڈنٹان ارم یاش 500 روپے رکھی پاسے دا نوجوانن 500 ولی کے شبا پاسے زر زر پاسے ماشاءاللہ جی پاسے کے زر زر وائے جی جی 500 سو شے ولی ساسونم دی خلق نسوار کم کا سرگٹ کم کا ایزی روڈ مکہ یو پیکج پا مدرسہ قربان کر آزا خو یو پیکج را دی خوکا جی جی جنت تب ٹول زو کے پشاور کے خوشحال ہے زبہ جنت تب زو اگر کارم کے کنا سکول کے مس سٹوڈنٹان تے سوچ جنت تے لا سوچت کے ٹول سٹوڈنٹان لا سوچت کے یو سٹوڈنٹ لاس کھتا کھڑیو مس وتوئی بیٹھا ولے تے جنت تے نسی او توئی ما تا مورو چ چٹی شین نہ بکور تا ناز جی ماشاءاللہ جی جی جزاکم اللہ جی جی خج سو پ مدرسہ خوشحال دی لا سوچت کا تاسم چرتا ماپ کو دا لاس خو زما مدرسه زما ده دا مدرسه به جوړو بس دا او چې شوی لاس کم دې لاس چا خدای دا او چې شوی لاس داخل اس دا لاس جيب د کوس کې پیل پور پاور ان اوس پدې سات دا لاس جيب د کوس کې خپل وس مطابق 50000 20000 30000 10000 5000 1000 500 چې دا چا سمره وسو لاس جيب د کوس کې 2 منټو کې ټول را پاسې لاس جيب د کوس کې مخ کې راځي ماشاءالله جزاکم الله سو شو مینا محبت اول پت معدد اتفاق ټول را پاسې را روان شي درته صدر غوړ راځي راشه راځي راځي ماشاءالله راځي را پاسې راځي راځي راشه را روان شي ماشاءالله جی راځي تاسو ته ما چې لاس اوچت کې ستې کوس کې بولو ستې کوس کې همار خپل جیب تاسو نه چې دا گاونډي جیب ته و چاغاوي جی جی راځي جی راشه حکومت کې کیږي جی راځي راشه تا کم کسان چې را پاسې دل نه دي ته ان شاء الله په پنجابي کې 5 منټه ویم په پښتو کې پوینو شه چړو پترا را پین بډوات لګ دي پنجابي جان شه پرې سیټ لګ دي را پاسې گے په پښتو کې پوینو شه پنجابي کې درته ویم الله راځي ماشاءالله بس هر وخت تاسو پټوان دي پری دی ابل مفتی فضل غفور سے بھی ہوتا علی پراغي پر اپ چې مفتی سے سیلفی شری په دسرو باسم اے سیلفی مرا شری پکړه جی ماشاءاللہ جی راځي جی را پاسه را پاسه راځي جی چا چا چې تاونو کدا کینې نو راځي زر زر راشي کني بینک بندېږي ز کانسټیبل ټیم چې بارې کا مینیجر سره چې بار کا بینک ټیم پورا شو بارې کا بارې کا جی ټیک د خپل وختونو قیمت کو به ان شاء الله علماء سره صلاح او پیرانو مجاهدینو تبلیغیانو سره وخت به قیمت کو ان شاء الله اور ټوټلی مکملی اخری بار ستاسو مساجد کې د قران درسونه کیږي د قران درسونه کیږي د فضل مال تعلیم کیږي گشت کیږي مشوره کیږي بیان کیږي تعلیم کیږي مراقبه مذاکره کیږي مردان سیټک نه جسبه او کستوي هم ستاسو مسجد کې د قران درس کیږي ماته او جی هم د حدیث درس کیږي وی او جی هم گشت مشوره بیان تعلیم کیږي وی او جی زه خبر کوم دی ماته وی او جی او جی او جی ما چې دا ټول امر ستاسو مسجد کې کیږي او ته ماته چې او جی او جی ما ورته ته پکې پخپل موجود دی ماته وی نه شته بس حافظ صاحب قاری صاحب ډاکټر صاحب ماسٹر صاحب ممبر صاحب چیئرمین کونسل صاحب اور امیر صاحب بس مرګری جوړاوی غره ته پک کروز می ځای لګی دی مسجد نو آباد ان شاء الله آبادو به ان شاء الله ستاسو مساجد ته تبلیغ ول راشي ټول به تختو ان شاء الله سیوی سیوی تختو به تک کینو به سره پدا خبر باندې اختفا کوم نہ موت سے ڈر ہے اور نہ ختم نبوت دفاع کو بھی انشاءاللہ نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ناموس رسالت پہ قربان ہے واخر دعوانا